بسم الله الرحمن الرحیم په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي استازولۍ څوکۍ برخلیک ملګرو ملتونو پریکړه کړې چې د افغانستان څوکۍ به یاد سازمان کې د یو بل کار لپاره بیا هم د افغانستان پخوانی استازي نصیر احمد فایق ته سپارل کېږي او خپلې دندې ته به دوام ورکوي. یاده پریکړه 193 هیوادونو تایید کړې او په دې اړه ملګرو ملتونو سازمان بله پریکړه د 2023 کال په سپتمبر کې یعنی 9 میاشتې وروسته کوي. اسلامی امارات وایي د یادې څوکۍ نه سپارل اسلامی امارات ته یو غیر عادلانه پریکړه ده. ولې دا څوکۍ اسلامی امارات ته ونه سپارل شوله؟ د دې څوکۍ ارزښت څومره ده؟ ملګري ملتونه د افغانستان لپاره څه کوي او کومه برنامه به په تر لاس لاندې نیسي؟ سلامونه، وخت خیر. زه صفت الله امید یم، تاسو له ژوندون تلویزیون څخه د ژور لیدونو خپرونې لیدونکي یاستئ. زموږ د نن شپې بحث مو یادې موضوع ته ځانګړی کړی ده او زما سره په بحث کې درانه میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکی مفتي حمدالله سمیم، د افغانستان د قومونو د انسجام عمومي رئیس ظاهر خان زرمتی، د نړیوالو اړیکو پوهه ډیوه پتنګ د سکایپ له کرښې زموږ سره میلمانه ده. درې واړو میلمنو ته ډېر ښه راغلاست وایم. ستړي مه شئ، ډېره زیاته مننه چې زموږ دعوت مو ومنله. غواړم بحث له ډیوې څخه پیل کړم. ډیوه، په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ ارزښت څه شی ده؟ سلامونه، د امید صاحب تاسو ته ورسیږي، ستاسو درنو ملمنو ته او همدارنګه د تلویزیون ټولو لیدونکو ته. د ملل متحد کې چې نن ورځ دغه فیصله شوې ده چې متاسفانه دغه څوکۍ فعلي واکمنۍ ته نه ده ورکړل شوې، دا یو ښه خبر نه دی. دا معنی ورکوي چې موږ تاسو د افغانستان خلک به د 9 میاشتې نور بم همدغه رقم چې فعلا د کومو ستونزو سره مخامخ دي، دغه ستونزې به ادامه پیدا کوي. دا چې دوی ونه شوای کړلی چې په دا دومره یو نیمو کالونو کې داسې یوه ډیپلوماسي غوره کړي چې دوی وشي کړی چې دغه څوکۍ راخپله کړي، دا هم زه فکر کوم چې د سوال د لاندې راځي فعلي واکمنۍ چې دوی ولې ونه شوای کړی چې دا رقم یو سیاست وکړي تر څو ملل متحد یا دغه کوم درې هیوادونه چې واقعیت په نړۍ کې د نړۍ په سطحه باندې دوی همیشه خپل غږ پورته کوي، لکه چین شوله، روسیه شوله او امریکا شوله، دوی ویتو ورکړله د افغانستان په مخالفیت باندې چې دوی نه غواړي. دوجان یاد موضوع ته راځم، ولې په دلته د ملګرو ملتونو دا څوکۍ چې په افغانستان لپاره څومره مهمه ده، کوم مسایل به ترې حل کیږي، دا څه په معنا ده؟ ګوري، د څوکۍ اول خو د افغانستان د خلکو ستونزې غږ پورته کول دي په دې ځای کې چې تاسو کولی شئ چې دلته خپل غږ پورته کړئ، همدا رقم د نړۍ نه خپل هغه ستونزې وړاندې کړئ او کومکونه ورنه راجذب کړئ. دا که نن ورځ په دې ځای کې افغانستان غږ ونه لري، او که څه هم فایق صاحب همیشه خپل غږ د افغانستان د ملت په نمایندګۍ باندې پورته کړی دی، خو بیا څوکۍ په هغه وخت کې ډېر زیات ارزښت لري او په درنه سترګه ورته کتل کېږي. څه وخت چې داسې یو کس باندې په هغې باندې حاکم وي چې هغه وشي کړی اقلا حکومت کې یوه وظیفه ولري، او وشي کړی چې بیا د حکومت د طریقې نه هغه کومې پرېکړې چې کېږي هغه عملي کړي. خو متاسفانه دا چې نن ورځ موږ تاسو داسې یو څوک تفیله نه لرو، که څه هم فایق صاحب لکه ما تاسو ته وویل چې هغوی خپل غږ همیشه د افغانستان د خلکو په نمایندګۍ باندې پورته کړی دی، خو زه فکر کوم چې دغه کومې ستونزې چې نن ورځ راپیدا شوي دي په افغانستان کې، او موږ تاسو ته فعلا داسې قوي غږ ونه لرو، او موږ تاسو همسایګانو ته راپورته شي او همسایګان زموږ تاسو غږونه په ملل متحد کې راپورته کړي، زه فکر کوم چې دا زموږ تاسو د افغانستان ضعیفوالی دی، او د افغانستان خلکو ته دغه کومه پرېکړه چې وشوله ضرر به مستقیمه افغانستان خلکو. ولې دیوه دلته په د نصیر احمد فایق د هیڅ دولت څخه نمایندګي نه شي کولای، نه له اسلامي امارات څخه او نه د پخواني حکومت څخه، بلکې شرط دفیر ده تر کومه ورته دغه د افغانستان د خلکو لپاره ارزښتناک او اغېزمن یې. ګورئ فایق صاحب، همیشه چې تاسو دې ویناوو ته غوږ ونیسئ، همیشه صرف د افغانستان د ملت په نمایندګي باندې دی غږېدلی دی، که څه هم دی نشي کولی چې د دولت په استازیتوب باندې وغږېدو، خاطر لکه چې تاسو ووایئ کومه وظیفه دنده چې شی نه لري، خو دو په خاطر باندې چې فعلا هلته موږ تاسو داسې کوم څوک د دولت له خوا نه دي منل شوي، او د ملل متحد د منل وړ کس فعلا هلته شتون نه لري، نو د دې په خاطر باندې دوی فایق صاحب ته اجازه د دې ورکړه چې اقلا د افغانستان څوکۍ بیخي خالي پاتې نشي، یو څوک وي چې خبرې هلته وکړي،
خو زه بیا هم زه تاسو ته وایم چې دا د افغانستان د ملت په ګټه باندې دغه پرېکړه نه ده، او همدارنګه سوال به د دې ته راجع کېږي چې ولې موږ تاسو ونه شوای کړلی چې د دومره اوږده موده کې خپله چوکۍ خوندي کړو، او همدارقم وشکړی چې هلته یو څوک استازی ولرو چې هغه د هم د افغانستان د خلکو نمایندګي وکړي، او همدارقم د فعلي واکمنۍ نمایندګي هم وکړي. سوال مې ته فعلي واکمنۍ ته راجع کېږي چې دوی ولې ونه شوای کړی چې د ملل متحد دغه شرایط برابر کړي او وشکړی چې د نړۍ سه یو تفاهم ته ورسېږي، یوه مشترکه ژبه را پیدا کړي. ډېره زیاته مننه کوم بیرته په خبرونه کې تاسو سره ګرځو. ښاغلی صمیم، ډېر ښه راغلاست خبرونه ته. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازولي یا څوکۍ د اسلامي امارت لپاره څومره مهمه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. کومک صاحب تاسو ته او قدرمنو میلمنو ته، لیدونکو اروېدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. علیکم السلام. داسې په ملل متحد کې دا چوکۍ څونه ارزښت لري؟ دا تقریبا د ټول افغانستان په نمایندګي باندې دا هلته یو ځای د سیو سړی بناسوي د ټول افغانستان نمایندګي بکوي او له ټولو ملتو دلته یو څوک چوکۍ لري. نو په دغه اندازه باندې افغانستان هم حق لري چې هلته یو څوک ولري. راځو دې ته چې په دغه چوکۍ ولې امارت ته نه سپارل کیږي او د امارت په ځای باندې اوس هم هغه چا ته سپارل کیږي چې هغه مسؤلیت نه لري. سوال اصل کې دلته ده، زما په فکر باندې ملل متحد هغه سي د کوم مقصد دپاره جوړ سوی ده، یا د هغه جوړښت د کوم مقصد دپاره ده؟ له هغه خپل ازادي اخیستل سوی ده یا دوی تر اوسه پورې خپله ازادي لري نه؟ ولې که چیرې دوی خپله ازادي لرلی نو دغه د ملل متحد تر عنوان لاندې چې دا کومه اداره جوړه سوې ده، دا د ملتو کار ده. یعنې د ملتو ستونزې باید سره راجمع کړي. اوس هم یو سل څلور نوي هیوادونه په دې اداره کې شتون لري، او په یاده پرېکړه چې د افغانستان په حق باندې شوې ده چې دا څوکۍ به نه میاشتې یا یو کال نوره هم چې په 2023 کال کې به پرېکړه پرې نیسي، یو سل درې نوي هیوادونه تایید رایه ورکړې ده. د هغې جملې څخه امریکا، چین، روسیه هم شامل دي. او خبره دا ده چې اوس دلته د هغه سړي د فائق صاحب ټاکل هلته زما په فکر باندې دا خالی دغه خلا ډکېدل مقصد نه ده چې دا چوکۍ په یو چا باندې ډکه سي. دا داسې یو مثال لري لکه یو بې روحه شی سې راواخلې په چوکۍ کې کښېږدي، په دې باندې خو دا چوکۍ ډکېږي نه، هغه مقصد نه ادا کېږي. ولې دا چوکۍ خو د یو مسؤول شخص ته چې یو تر شا مسؤلیت ولري، یا یو څوک خبره ورلغاړي کې خبره ترې یو ځای ورسوي یا لاغې خوا خبره راسوي، نو چونکې دا تر اوسه پورې دا شخص مسؤول شخص نه ده د افغانستان د پیلي واکمنۍ، نو په کار دا اوسې د امارت هلته یو استازی وی لکه امارت چې ورته سهیل شاهین صاحب دغه دپاره نوماند کړی ده، په کار دا اوسې دا دغه ته سپارل سوی وی. راځو دې خبرې ته چې دغه ملل متحد ولې له امارت سره دونې دا خبره درنه کړې ده چې هلته د دې استازی په هغه چوکۍ باندې کښېنستل دا جواز نه لري. نو په کار خو دا اوسې امارت اسلامي خو دا مقابله شل کاله دا له امریکایانو سره وه، له ناټو سره وه، دا خو له ټولې نړۍ سره نه وه. داسې نړۍ او دغه ملل متحد په هغه وخت کې دغه ناروا اشغال ته هم جواز ورکړی و، دا یې جایز بالو. دا ظلم له افغانانو سره داسې په افغانانو باندې دا شل کاله دلته د بومونو مور او هغه مواد استعمالېدو چې د افغانانو د انسانانو وینه هغه د حیوان تر وینې هم بې ارزښته سوې وه. دا ملل متحد اوسې جواز یې ورکړی و د دغه وینې تویولو ته. داسې په افغانستان کې دلته د ټولو افغانانو چې په دې شل کاله کې یو وینې توسوې، د دغه ټولو افغانانو وینه یوې خواته او هغه خواته د یو امریکایي له وینې سره مساوات نه لرلی. دا ملل متحد اوسې دغه د افغانانو حقوق یې نقض کړي وو. زه وایم چې یو وارې هلته یې له موږ سره دونې ظلم کړی و چې شل کاله یې په موږ باندې ناروا اشغال ته جایز ویلی وو، او حال دا اوسې هغه امریکې په خپلو وتو سره بیرته ثابته کړه چې دا اشغال ناجایز اشغال و. دوی په خپلو کړنو سره ثابته کړه، او اوس بیا سې امارت راغلی ده په افغانستان کې یو داسې مرکزی قوي حکومت لرو، په افغانستان کې امن لرو،
په افغانستان کې د سرحداتو حفاظت لرو، په افغانستان کې هغه د قدرت جزیرې نه لرو چې هر یوه ځانته بادشاهي به وه. دلته په دغه کابل کې تاسې لیدلو دلته دوه بادشاهیانې نه وې، په هغه وخت کې دوه خلک په یو وخت کې قسمونه ولوړې نه کولې د صدارت دپاره. سمیم صاحب، په هغه وختونه مشکلات زیات وه او تاسې نتیجه هم ولیدله چې حکومت بخې له منځه لاړلو، فاصلې د ملت او حکومت تر منځ زیاتې سولې. ولې راځو اوس مهال ولې د سبکې ته اسلامي امارات لاسرسی پیدا نه کړ؟ او په کار دا د سپه دې باندې غور وسي، زوم سي ملل متحد د هغه لاسپوڅی غلام د کرایي حکومت هغه په رسمیت باندې پیژندی سي، نه له ولس رایه لرله او نه خلک په خپله په هغو کې ډېر تر اوسه پورې داسې دي سي د هغه د افغانیت ثبوت لا نشته. هغه د بل ملک تابعیت لري، اوسیږي، دورې له هغه ځای خالي له یو بکس سره راغلی و د غلا دپاره چې دلته د افغانانو په وینو باندې تجارت وکړي، چې هغه بې کفایته حکومت دوی په رسمیت باندې پیژندی، نو اوس څه ستونزه راپېښه سوه؟ اوس خو دا حکومت تر هغه قوي حکومت ته ولې نه پیژنې؟ راځو دې ته چې ولې طالبانو امارت اسلامي ولې د ملل متحد یا دنیا ته قناعت نه کوو تر اوسه پورې په دې یو نیم کال کې چې په رسمیت باندې وپېژنې. نو زما په فکر باندې چې امارت کومې کړنې کوي یا دنیا څه ځینې غواړي، د دو په مابینځ کې لږ فاصله شته. دنیا هغه غواړي زما په فکر باندې چې په افغانستان کې یو کمزوری لاسپوڅی بې کفایته د دنیا د شرقي او د غربي بلاک نماینده دلته وجود ولري، داسې حکومت دی ولري او دا افغانستان په امن کې نه وي. لیکن امارت اسلامي چې هغه دا نه غواړي. امارت اسلامي غواړي چې په افغانستان کې یو قوي مرکزي خپلواکه حکومت واوسېږي. ډېره زیاته مننه سمیم صاحب، بېرته په خبرونه کې تاسو ته راګرځم. زلمتای صاحب، ډېر ښه راغلاست خپرونې ته. تاسو څه فکر کوئ د افغانستان استازولي په ملګرو ملتونو کې ولې دا څوکۍ ورته ونه سپارل سول؟ علتونه یې څه دي؟ مننه تاسو ته او قدرمن میلمنو ته او د تلویزیون لیدونکو ته سلامونه او احترامات. دا څوکۍ د امارت اسلامي حق و، دا حق باید ورکړل سوی وای. او په دې کې زه دا فکر کوم چې انصاف نه ده سوی، عدالت او انصاف نه ده کړی. دلته مشکلات ډیر دي، هغه مشکلاتو ته باید د پای ټکل کېښودل سي او ملل متحد هم باید اسانتیاوې د افغانانو لپاره رامنځته کړي. دا حق سي د چا ده، هغه ته باید وسپارل سي. ښه، څه فکر کوئ چې لاملونه یې څه دي ولې ورته ونه سپارل سول؟ ځکه مخکې نړیوالو د اسلامي امارت لپاره یو شمېر شرطونه وړاندې کړي وو، هغه د ټولګډونو حکومت جوړول دي، د بشري حقونو رعایت ده، د نجونو د مکتبونو خلاصون ده، د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو په ضد باندې نه استفاده کول دي، تورستي ډلو په وړاندې باندې جګړه یا مبارزه ده، یو هغه سیاسي پروسه چې په دوحه کې وه. څه فکر کوئ لاملونه یې څه شی دي او څوک د دې سبب شوي چې دا څوکۍ ورته ونه سپارل سي؟ زه خو دا وایم چې دوه مخې پالیسي ده د ملل متحد، لکه مخکې سمیم صاحب چې وویلي. دلته خبره داسې ده چې هغه عمومي شرایط امارت اسلامي پر کړي دي. د افغانستان جغرافیه تاسې وګورئ، سرحدونه تاسې وګورئ، دلته امنیت تاسې وګورئ، په دغو برخو دا مهم برخو کې پرمختګ سوی ده. د پخوا په شان چې دلته 50 مملکتونو حکومتونه وو او تیر حکومت وو، دومره امنیت نه وو. اوس الحمدلله دلته امنیت شته. دلته په 40 ولایتو کې سفرونه موږ کولای شو. دې شي ته ملل متحد نه ګوري. د دې سیا وړې وړې غوښتنې دي، هغه غوښتنې دوی غواړي چې هغه عملي سي. بعضې داسې نیمګړتیاوې به وي او موږ امید لرو، تمه لرو چې هغه به امارت اسلامي ختمې کړي، لکه د نجونو مکتبونه چې دي هغه باید خلاص سي، په د نظام په لوړو چوکیو باندې د امارت اسلامي یعنی د طالبانو پرته هم نور خلک وګمارل شي. انشاءالله په دې باندې به کار کیږي او موږ پوره امید او تمه لرو. دا یو دم هر شی داسې په اسانۍ سره نه شي کېدای. اوس تاسو وګورئ په 2001 کې چې کله دغه د نړۍ هغه سوپر طاقتونه راغلي وو او دلته چې هغه ورسره لاسپوڅي ورسره وو، دوی په 3 کاله کې اساسي قانون جوړ کړو. په 2001 کې راغلي وو، 2003 کې لکس جوړ شوی وو. نو دوی په چټ پټ له امارت اسلامي دغه شیان غواړي چې هر څه بالکل داسې آنن فانن ټول روسي. نو دا خو امکان نه لري.
دغه موږ له ملل متحد نه غوښتنه کوو دغه حق د افغانانو ده، د افغانانو بعد د حاکم نظام سره ملت ور سره جوړ ده، ور سره همکار ده، دا چوکې د دوی حق ده، باید د د موږ سیا کوم نمائنده ټاکل سوی ده، د دې نظام یغه ته ورکړل سي چې هغه د افغانانو صحیح ترجمانی وکړي، هغه ستونزې او مشکلات هغه ته ملل متحد نور ملتونو چې هغه ته یو جای دی دغه استاذ یو جای دی لغه سره شریکي څه فکر کوي تر هغه پورې چې اسلامي امارات په رسمیت پیژندل کیږي؟ ځکه د دې سازمان یوازینی شرط هم همدا ده چې یو هیواد باید په رسمیت باندې وپیژندل شي، وروسته دا څوکۍ ورته تسلیم سي. تر هغه چې اسلامي امارات په رسمیت پیژندل کېدل، لامدي نصیر احمد فیق سره په رابطه کې وایي راکړه ورکې ورسره درلودلی او د افغانستان د مشکلاتو نمایندګي هغلته په دې سازمان کې کړې وای. موږ بیرته دا خبره کوو چې بهترین نماینده هغه د نظام له طرفه چې کوم ټاکل سوی ده هغه ده چې هغه د افغانانو ستونزې هغلته شریکې کړي، د نور ملتونو نمایندګان چې دي هغلته لیغو سره همغږي ولري. د 1946 کال کې افغانستان اول وار نماینده غلطه غړیتوب ترلاسه کړی او تر اوسه پورې نن تقریبا شپږاویا کلن دغه وخت چې ده، په دې کې افغانستان سره د دوی موږ خو خپل مثبت رول ادا کړی ده افغانانو، خو دوی په دا تیر 46 کال کې ملل متحد خپل مثبت رول نه ده ادا کړی. دلته چې اوس دا حاکم نظام راغلی ده چې په څلور دیرسو ولایتو کې په هر ځای حاکم ده، جغرافیه په کنټرول کې ده او امنیت شته، خو د دوی نماینده نه مني. نو دا د دوی دوه مخه پالیسی ده په دې موضوع یی ډیره زیاته مننه سمیم. په ډیره خلک داسې وایي چې د څوکۍ په دې خاطر تسلیم نه سوله، په اسلامي امارت کوم شرطونه چې وړاندې شوي وو په کله چې کابل ته حاکم سول، یا که چېرته لاړ شو د دوهۍ تړون ته هغه سیاسي پروسه چې دوی روانه کړې وه د هغې نه عملي کېدل، څه فکر کوئ لامل نه یې همدا کېدای شي؟ دا د دوهې کومه پرېکړه سوې وه، د دې پرېکړه دا خو له امریکایانو سره سوې وه، یو توافق و. د دې دپاره چې امریکایان سالم له افغانستانه ووځي او دا جنګ پای ته ورسیږي. نو زه وایم چې دا اول خو مقابله له ټولې دنیا سره نه وه، خو له یوازې له یو جهت سره وه، له ټولې دنیا سره خو مقابله د امارت نه وه، نه دښمني وه. دوم کچیر دا د پلما د دې لپاره ګرځوي چې په د دوحې توافقنامه طالبان نه عملي کوي، د دې په مقابل کې دی هلته په رسمیت باندې ملل متحد نه پیژني. زوم دا دلیل د دې کېدی سي که واقعي هم دا وجه یې چې دا ملل متحد د خپلواک نه ده، دا رسمي د امریکې تر غلامي لاندې ده. ولې غږ نه پورته کیږي؟ څلور نوي هیوادونه دي، فکر وکړه سل درې نوي هیوادونو دا پریکړه تایید کړې ده، غیله جملې و 500 اسلامي هیوادونه دي بدون د لیبیا او یو بل هیواد هم سره چې دلته غړیتوب نه لري، د افغانستان په نوم په سیر باندې شر زدافیر دي. زه وایم چې تاسو راسئ دا پوښتنه به ساده سره وکړو، دغه په ملګرو ملتو کې چې یو غړی ټاکل کیږي دا د چا نمایندګي کوي؟ خو د افغانستان نمایندګي د دولت او د ملت نمایندګي کوي. او دغه انتخاب د دغه غړي د چا حق ده؟ دا د افغانانو حق ده که د ملګرو ملتو حق ته سیالتي وټاکي؟ دا حق خو د افغانانو د انتخاب باید دی وکړي. او دا چې دی لوخوا یو سړی په افغانانو باندې تپي چې دا به د تاسې غړی وي، دلته له موږ سره به ناست وي، دا زوم ولې تاسو ته دونی محبوبیت لري؟ او که تاسو دا وایئ چې دا حکومت تر اوسه په رسمیت نه دی پیژندل سوی او مخکې حکومت په رسمیت پیژندل سوی و، نو اوس خو هغه حکومت له سره په دا هیواد کې وجود نه لري، خو د خلک یې ټول په خارج کې ناست دي، رسمیت یې هم نشته. نو تاسو چې د هغه معدوم حکومت یو استازی هلته منلی سئ، دې ته جواز ورکوئ؟ ښاغلی سمیم، یو خور دلته اضافه کړو، نصیر احمد فایق نه د تیر دولت نمایندګي کوي، نه د اوسني، نه د ملت نمایندګي کوي، نه د کوم دولت نمایندګي، د شارز دفیر په حیث باندې هغلته لکه یو نمونه غوندې ناسته فکر وکړي، هېڅ شی هم نه لري، نه د کوم دولت نمایندګي کوي، نه د کوم ملت نه. خو زه وایم چې ملګري ملتونه که چیرې انصاف کوي، نو په کار دا ده چې یو مسؤول شخص هلته وجود ولري. اوس دغه فایق صاحب چې هلته دی وټاکي، دا له کومې خوا غږېدا کوي؟ تر شا یې دلته څوک خبر اوري؟ له دې خوا چا جواز ورکړی د افغانانو؟
زوم دا ټول هغه فشارونه دي چې دی په افغانستان باندې دغه ملګرو ملتو دا څلوېش کاله په دې افغانستان باندې ظلم کېدو، دا د افغانانو وینې په دې افغانستان کې بهېدلې، دا د حقوقي بشر نقص په افغانستان کې سوی ده. په ټول د تاریخ کې په دنیا کې دونې انسانان نه دي وزل سوي لکه په افغانستان کې. دغه ټولو ته دی جواز ورکړی و، اوس هم دی په هغه سلسله کې جاری دي چې د افغانستان له ولس سره په کار دا و چې په دغه بحراني حالاتو کې دی د افغانستان د ولس لاسنیوی کړی وای، له افغانستان له ولس سره چې دغه د اقتصاد مشکلات پیش دي په دغو کې یې کومک ورسره کړی وای. دا د افغانستان مسله چې تر رسمیته پورې د افغانانو ستونزې حل کیږي باید په رسمیت یې پیژندلې وای، او دا ملګري ملتو باید خپل هویت ثابت کړی وای، خپل په موقف باندې کار کړی وای چې د امارت او د نړۍ تر مابین چې کومه فاصله وه باید دا فاصله یې راکمه کړې وای، او داسې کومې خامیانې په امارت کې باید دغه ته قناعت ورکړی وای چې کومې تجاوز نړۍ کوي په افغانستان باندې په کار دا اوس هغو ته قناعت ورکړی وای، دا فاصله یې سر رانږدې کړې وای، او نه داسې اوس ملل متحد هغه یو جهت ځان اچولی ده او خاص لکه د امریکایانو په شکل باندې له افغانستان سره داسې برخورد کوي. نو زه وایم دا خو له انصاف ډیر لرې کار ده، او د ملل متحد چې دا کوم عنوان ده له دغه عنوان سره په خپله ضد ده. ډیره زیاته مننه درنډونکو. اوس هم ځولنډ شان دمې ته له دمې څخه وروسته زموږ بحث دوام لري. درنډونکو بیا هم ډیر ښه راغلاست، زموږ بحث دوام لري. دیوه د افغانستان استازولي په ملګرو ملتونو کې یا هم د افغانستان څوکۍ ول اسلامي امارات ته ونه سپارل سوه، عاملونه یې څه دي؟ ګورئ دلته دلیلونه ډېر زیات دي. یو خو دا دی ګورئ چې موږ تاسو به دې ته وګورو چې خپله ملل متحد څه شو ته اشاره کړي دي. موږ تاسو ولیدل چې ملل متحد یو همدا رقم نړۍ خبرې کوي چې ګویا په افغانستان کې حقوق بشر نه دي مراد شوي، یو همدا رقم د دوها کې چې کومه هغه پریکړه شاته وشوه چې باید بین افغاني باید خبرې پیل شي د هم تر اوسه نه دي پیل شوي، یو همدا رقم که تاسو ونه شوه کړی چې قناعت نړۍ ته ورکړو اقلا چې افغانستان هغه یو هیواد دی چې نن ورځ کولی شي چې په مستقل ډول سره خپل حکومتداري وکړي، همدا رقم نورو هیوادونو ته به کومې ستونزې نه رسول کېږي د دې هیواد نه. خو دا په خاطر باندې چې افغانستان کې د نجونو مکتبونو دروازې بندې شولې، همدا رقم ځینې نورې ستونزې چې د مېرمنو په مقابل کې یا د بشر په مقابل کې را منځته شوې، دا هغه شیان دي چې ملل متحد په نظر کې نیسي څه وخت چې دوی یو هیواد غواړي چې په رسمیت باندې وپېژني یا هلته اجازه دې ورکړي چې خپل غږ ولري په ملل متحد کې. زه فکر کوم چې دلته څو ستونزې دي. اول خو ګورئ چې دغه ورځ نه چې امارات راغلي دي بېله شکه چې دوی واکمن دي په افغانستان باندې، په ټول افغانستان باندې، لکه دلته چې وویل شول چې په ټولو ولایتونو باندې دوی واکمن دي بېله شکه. خو ستونزه به یې ته اوس څه شو ده چې دوی د واکمني واخیستله، خو د واکمني به څنګه تاسو وساتئ؟ څه به کړئ چې تاسو وشي کړئ چې د خپل ولس زړه ترلاسه کړئ؟ صرف دا خو نه دی چې تاسو واکمني څوک ولري د یو منطقې یا د خپل د هیواد، مګر هم بیا خدمات چې تاسو باید وړاندې کړئ تر څو خلک وشي کړئ چې په دغې واکمن هیواد کې بیا هغه خپل ستونزو ته رسیدګي د هغوی ستونزو ته وشي، همدا رقم یو ازاده فضا کې ژوند وکړي او د پیشرفت میدان کې خپل ځان وویني. د مکتبونو دروازې چې بندې کړي دي دا په ټوله نړۍ کې غږونه راپورته کړي دي چې داسې حکومت چې واقعت په ټوله نړۍ کې داسې حکومت نشته، داسې مملکت نشته دی چې هلته د نجونو په مخ باندې مکتبونه تړلي وي. زه فکر کوم یو اساسي ستونزه چې دلته کېدای شي چې څوک ورته په ډېره وړه سترګه ورته وګوري وایي چې دا ډېرې وړې خبرې دي دا به حل شي، مګر هم دا نن ورځ په نړۍ کې موږ تاسو ته اساسي ستونزې را ایجاد کړي دي. دغه ستونزې باید زموږ کور په منځ کې باید موږ تاسو حل کړو،
مګر تاسو خپل کارخونه کې تر اوسه پورې نه ده سر ته رسولي مګر د نړۍ نه بیا د چوکیو غوښتنه کوو او تعامل غوښتنه کوو زه فکر کوم چې اول په خپل کور په منځ کې مګر تاسو باید ستونزې حل کړو پس له هغې نه چې ملت در سره ودرېدل او په خپل کور کې د ستونزې نه درلودلې بیا په بینالمللي ډګر کې ډېره اسانه کېږي هغه ډیپلوماسي ډېره اسانه کېږي او سیاست هم ډېره اسانه کېږي فعلا ستونزه په کوم ځای کې ده چې مګر تاسو سیاست غور وکړو مګر همېدو په خاطر چې ولس سره نه دی درېدلی در رقم دلته بشری ستونزې ځینې موجودې دي چې غوتم که تاسو په خپل کور منځ کې نه دي رسیدګي کړې ایدو په خاطر به امارات د ډېرو نورو ستونزو سره مخامخ کېږي دلته اسلامي امارات وایي چې د ملګرو ملتونو کې د دوی استازولي د یو غیر عادلانه پرېکړه ده چې دوی ته نه تسلیم کېږي او د بلې پوښتنې په ځواب کې چې تاسو ورته اشاره لو د اسلامي امارات دلته وایي چې په څو لسیزو کې بشري حقونه د میرمنو حقونه په ټوله کې هغه څه چې په ټولنه کې روان و په تیرو څو لسیزو کې نه دي مراد شوي جګړه نسته امنیت سرتاسري راغلی ده د افغانستان خاوره د هیچا پر ضد باندې نه ده استفاده شوې څومره به د خلکو او د نړیوالو لپاره حداقل یو د قناعت وړ ځواب وي ګوره څه وخت چې موږ تاسو ویایو چې دلته بشري حقونه هیڅ وخت نه دي نقش شوي ده به هم زه فکر کوم چې موږ به خپل ځان وغولوو راځئ چې په دې باندې واقعیت خبره په دې کې ده چې ستونزې په افغانستان کې موجودې دي واقعیت چې دا دی چې هغه هیوادونه چې د جنګ نه راوځي هغوی لږ وخت په کار دی تر څو چې وشي کړی چې دغه ستونزې حل کړي خو زه فکر کوم چې افغانستان اوس دغه حالت ته رسېدلی دی چې دغه ستونزې باید ورو په ورو حل شي خو دو په خاطر باندې چې په افغانستان کې دینه چې ستونزې حل شي موږ تاسو وینو چې په ځینو ځایو کې زیاتره نور هم راسره ډېرېږي د مکتوبونو لکه ما تاسو ته وایم چې د مکتوبونو دروازې بندول زه فکر کوم چې ډېرې غټې ستونزې فعلي واکمنۍ ته راجوړې کړې دي که دوی وشي کړی چې اقلا دا وښیي چې موږ د مکتوبونو مخالف نه یو موږ د ښځو د کار مخالفیت موږ نه لرو که څوک په کومه ګناه باندې نیول کېږي موږ هغوی ته سنګساري نه کوو موږ هغوی په د محکمې له طریقې نه به خپلې ګناه سازا ته ورسوو زه فکر کوم دغه ستونزې چې دوی باید نړۍ ته دغه شی باید په واقعیت ډول باندې وښیي څه شی چې په افغانستان کې مخکې تیر شوي دي د جمهوریت په وخت کې موږ نه غواړو چې د مخکې په هکله باندې خبرې وکړو موږ باید هغه ستونزې چې مخکې موجودې وي په افغانستان کې هغه کومې تېروتنې چې ونشوي وغواړي باید موږ تاسو زده کړو که چېرته موږ تاسو همیشه راشو وویي چې په مخکې هم دا کار نشوي دي نو دا معنا ورکوي چې موږ تاسو همیشه غواړو چې هغه څوک کې ژوند وکړو او خبرې به وکړو چې هغه بېته موږ تاسو نشو کولی چې رابدلې کړو خو فعلاً چې موږ تاسو په دغه نړۍ کې اوسېږو په دې نړۍ کې نور هیوادونه هم دي او هلته هم قوانین شته دي هغوی به زموږ قوانینو ته باید درناوی وښیي موږ باید هغوی قوانینو ته درناوی وښیي څنګه کولی شو چې په مشترقه ژبه راپیدا کړو کور ودان ډېره زیاته مننه کوم زماتای صاحب تاسو د درنو ملمنو خبرې هم واورېدلې ښاغلی سمین صاحب وویل چې دا د ملګري ملتونو د افغانستان په حق کې ظلم کوي ولې جواب یې دغې خوا وویل چې نه هغه کارخانګي چې موږ ته د کله چې اسلامي امارات په افغانستان کې حاکم شوی و نړیوال راکړې وه تر اوسه هم نه ده پوره کړې مخکې مو ویلي چې مشکلات شته زموږ په طرف کې به ډېرې کمې خو د دوی بالکل دوه مخې پالیسي ده خدا نخواسته که د افغانستان خاوره د بل چا په ضد وکارول سي نو ملامت ته به څوک دوی بولي امارت اسلامي به دوی بولي نو دلته چې د امارت اسلامي خپل نماینده ملل متحد ته ورمعرفي کوي هغه دوی نه مني دلته چې د موږ د نظام پالیسي د موږ د ملت غوښتنې د ملل متحد کې له نورو استازو سره د ملتونو د هغو سره همغږي کوي نو هغه دوی نه مني نو مشکلات دلته شته په نظام چې هم موږ غوښتنه دا کوو چې په سیاسي بهیر کې د موږ افغانانو ته ټولو ته جای ورکړل سي د موږ قومي مشران دي د موږ علما کرام دي د دې تر څنګ د موږ محققین دي ډاکټران دي انجینران دي په لوړو چوکیو کې دوی ته هم جای ورکړل سي د داخلي مشروعیت به داسې ترلاسه کیږي دا شان سراسي بیا نړیوال هم په دې غږ نسي کولای غوښتنه نسي کولای چې تاسو داخلي مشروعیت نه لري یوازې طالبان په نظام په لوړو بستو په لوړو جایو باندې ناست دي نو که دوی ته جای ورکړل سي او بیا د نظام د دې وطن د پرمختګ بقا هر شی په دې کې ده که چېرته دا کشمکشونه دوام وکړي دا د افغانستان روانه کشاله د نړۍ او د اسلامي امارات ترمنځ پایلې به څه وي مشکلات رامنځته کوي خو موږ له ملل متحد نه هم غوښتنه کوو چې ګذشت وکړي
given take راو تور کدی وکی سیا کومی غشتنی دی غواړي د امارت اسلامي دی هغه دی ومني د سیاسالم حق دی هغه دی ور کړل سی نو موږ باور یو چې امارت اسلامي به هم پیغه چوکات کې لکه دی یو سل سلور نیو مملکتونو استاد پر مخ زی په ملل متحد کې سره یو جای دی لنن سو شپک سل وشکال راسي موږ نمائندګي اغل تکو افغانستان نمائنده لري لارو نو هم هغه سی به ان شاء الله افغانستان نور کوي تر اوسه پورې چې ها وختنه چې کله نړیوال ادعا کوي چې اسلامي امارات نه دی پوره کړی اسلامي امارات ادعا کوي چې نړۍ زموږ سره دوه مخه چلند کوي ستاسو فکر باندې څوک ملامت دي موږ ویلي چې که لس یا شل فیصده امارت اسلامي نو اتیا فیصده دی دي موږ دلته امارت اسلامي خو مخکې مو ویلي چې دوی چې راغلي وو په درې کاله کې یو اساسي قانون جوړاو موږ امارت اسلامي په اول ورځ راسي د اول شپې راسي تاسو څلور ډېر سو ولایتو کې وګرځي امنیت ته مشکلات نسته پرمختګ په طرف روان یو په هر شي کې اصلاح راغلې ده او را روان ده د بعضې نیمګړتیاوې شته په دغه باندې انشاءالله کار روان ده سوکه سوکه به دغه هم حل شي څه فکر کوئ چې د نړۍ هغه غوښتنه یا اسلامي امارات چې له هغوی څخه غوښتنه کوي چې اسلامي امارات په رسمیت باندې وپېژندل شي د اساسي قانون نشتون په افغانستان کې سرپرست حکومت د هغه مشکلات ستونزې چې په زغرده باندې د اسلامي امارات سره نه تعامل اشاره کوي موږ درته ویلي چې بعضې کمې نیمګړتیاوې نه دي د وخت کمی ده کم وخت وتلی ده کال یو نیم کال وتلی ده خو الحمدلله امارت اسلامي ډېر ښه پر مخ روان ده او نړۍ هغه دوه مخې پالیسي یا د ملل متحد دغه جوړښت کې هم مشکلات شته اوس تاسې وګورئ چې پنځه مملکتونه د ویټو هغه لري چې پنځو مملکتو کې یو مملکت ونه مني دا یو سلو درې نوي چې کومه فیصله کړې هغه تیې څوک عملي کولی نه سي په دې کې موږ د اووه پنځوس اسلامي مملکتونه د دې برخه د استازیتوب هغلته خپل استازي لري هغه په دې امنیت شورا کې یو غړی هم نه لري نو باید دلته عدالت وشي دلته انصاف راشي دی خپل هغه چې په دې کې نیمګړتیاوې دي هغه دی هغه کې یو د موږ امارت ان شاء الله دلته حکومت هغه په دې باندې کار روان ده او ان شاء الله مثبت رول به ده که چیرته د افغانستان کشاله په همدې شکل باندې مخکې ځي افغانستان کې بشري بحران د اوسنۍ جمعې د خلکو لوږه د هغه مشکلات چې اوس موږ سخت ورسره مخامخ یو څه فکر کوئ د افغانستان د اوسنۍ چوکۍ که ترلاسه سي دا مشکلات به حل سي هو د موږ که دا چوکۍ ترلاسه سي د موږ روابط له نورو ممالکو سره ښه کېږي هغلته د موږ صحیح هغه ترجمانۍ زموږ نماینده کولی سي اوس چې کوم ترجمان هلته موجود ده هغه د افغانانو سره هیڅ روابط نه لري دلته له چا سره مشوره نسي کولی نو داسې استازی باید هلته وي چې هغه د افغانانو صحیح ترجمانی وکړي او دلته حاکم نظام چې د امارت اسلامي چې ده له دوی هم موږ دا خواهش لرو چې زموږ ولس ته د اسانتیاوې جوړې کړي زموږ تجاران خفه نه سي دا اوس هم پرونی یو راپور و چې په دېرش میلیارده پورې په ایران کې افغانانو پانګه مصرف کړې ده نو دا خلک دلته مشکلاتو سره مخ دي د موږ صنعت له ټپې سره مخ ده برق نشته دو شیانو ته دې توجه وکړي انشاءالله ملت له نظام سره ده او په ګډه به د دې افغانستان لپاره کار کوو ډېره زیاته مننه ښاغلی صمیم په افغانستان کې چېرته انزوا زیاتېږي د ملګرو ملتونو یا د نړیوال له خوا څه بانکي محدودیتونه دي څه د اسلامي امارت په لوړپوړو چارواکو باندې بندیزونه دي دلته نیابتي جګړې تاسو مخکې هم یو اشاره درلوده شرقي او غربي بلاکونو ترمنځ هغه جګړه چې دلته د څو لسیزې روانه وه څه فکر کوئ چې یو ځل به بیا د دوی لپاره یو ښه فرصت نه وي او لامل به یې څوک وي دا خو په ټول د تاریخ کې ثابته شوې ده تقریبا پنځه څلوېښت کاله شاوخوا کېږي چې افغانستان کې جګړه ده او دا جګړه د افغانانو خپله نه ده د دې لپاره چې دغه شرقي او غربي بلاک زور سره وازموي میدان د جنګ دلته افغانان جوړ کړي دي او د دغه جنگ قربانی هغه افغانان دي اوس د ترازو چې دغه دنیا چې دا اوس موږ ډېر امیدونه ځینې لرو یا دغه دنیا ته چې موږ په ده نظر باندې ګورو چې دا به منصفانه رویه وکړي له افغانستان سره
نو زوم سرازی موږ د خپل ټولې هلې تر دغه دنیا پرې نه وتړو. دنیا موږ تجربه کړه و مازمویله په دې 45 کال کې افغانستان هغه په افغانستان کې سه هر بدبختی پیښه شوې د لامل دنیا ده. په افغانستان کې سه هر ناجایز کړنه پیښه شوې د لامل دنیا ده. په افغانستان کې سه هر د بشر حقوق نقض شوی دی لامل دا دنیا ده. نو زه وایم چې دغه دنیا که یوې خواته د بشر د حقوقو خبره کوي، په کار دا ده چې دغه افغانانو تم دی د بشریت په نظر باندې وګوري، نور دغه افغانان د جنگ په دغه غټ مشکل کې سه اچولی دی، باید دغه د بشریت حق ورکړي. اوس دې ترازو چې دغه د افغانانو دا د ملګرو ملتو خو دا تیر وخت کې سه په دې پرا کې یو سړی قصاص سو. په دا دنیا کې سه څه نظامونه دي، هر نظام خپل حق لري. د جزا د فساد د ختمولو د پاره یو خپله جزا لري، لیکن اسلام هم هغه خپل حدود لري، خپل جزا لري. اوس دغه زموږ د اسلامي نظام دا یو حکم سه په افغانستان کې عملي سو، یو سړی په افغانستان کې هغه هم مجرم قاتل، یو سړی په ناحقه قتل کړی و، دا قصاص سو، دا قتل سو. دا دنیا څونه په دې خبره باندې زور واخیستله، څونه وغندی، دا په حقیقت کې د موږ د اسلامي نظام یو قسم توهین دی کوي. اوس دغه په افغانستان کې ستر دغه یو کال مخکې دغه رسنیو به ویل چې د ورځې حد اوسط یو نیم سل افغانان مړه کیږي، په دې باندې ولې دا دنیا پټه خوله وسي؟ دا خو بشر ده. دا په افغانستان کې چې د افغانانو د یو نیم سل کسان د ورځې مړه کیږي، د دغه لامل څه ده؟ دغه غله دا د افغانستان د افغانانو په وینو سي لوبې کولې او خرڅولې یې، د خپل معاش او ذریعه یې ګرځولې وه. دا غله دې په حکومت کې نه ګډېږي، دا ولس نه غواړي. نور خو افغانان په دې کې حق لري چې هر څوک باید ګډ سي. سید اسلامی امارت دا ولس ته ازادي ورو بخښله، اشغال یې ختم کړو، تر اوسه پورې د سرپرست حکومت په نامه باندې یادیږي، مستقل حکومت نه ده. نو د دې دپاره زموږ امید سته چې دا به د یو بل مرکزي حکومت دپاره یو لاره وي چې په هغه کې به ټول افغانان ځان وویني. ډېره زیاته مننه کور ودان. ډیوه، که څه هم په ملګرو ملتونو کې د افغانستان پخوانی استازی نصیر احمد فائق هغلته د یو شازده فیر په صفت باندې کار کوي، په هیڅ نظام یا په هیڅ اړخ څخه نمایندګي نسي کولی، څه فکر کوئ د افغانستان په اوسنیو شرایطو کې به اغیزمن واقع سي؟ بلکل ګوره، یا دا رقم پریکړې یا دا رقم شرایطو کې چې پلان افغانستان دی، دا مستقیما زموږ تاسو په عامو خلکو باندې به ډېر زیات زیان ورسوي. دلته یې څو خبرې دواړو ګرونو وکړلې په ډېر درنښت سره. ګوره، دلته وویل شول چې په ملل متحد کې مثال اسلامي هیوادونه او 50 هیوادونه دلته د ویتو حق نه لري. زه ورسره منمه. ګوره، که چېرته نن ورځ ملل متحد هیوادونه هم څو ورځې مخکې، ګوره، یا په اندونیزیا کې مثال ډېر زیات اسلامي هیوادونه راپورته شول، او هلته همدغه کې په فعلي واکمنۍ باندې وکړله چې تاسو دغه کومې ستونزې چې فعلا په افغانستان کې دي، د بشر ستونزې چې دي، دغې ته درناوی کېږدی او ورته په جدي سترګه وګورئ او اویاره ورته راپیدا کړئ. مګر تر نن ورځې پورې موږ تاسو د کوم د دغې ستونزو رسېدګي ته موږ تاسو لیار ورته راپیدا نه کړله. همدارنګه ګوره، پرمختګ څه وخت چې یو حکومت پرمختګ کوي، د هغو سره باید ولس باید ورسره درېدلی وي. څه وخت چې ولس ورسنی وي درېدلی، که دلته چې ورونو اشاره وکړله، هغه حکومتونه هم تر ډېر وخته پورې نه شي کولی چې ځانونه وساتي. نو موږ همدې په خاطر باندې چې موږ غږ پورته کوو او وایو چې ولس ډېر زیات مهم ګڼل کېږي، تاسو باید ولس په ځان سره ولرئ. داسې تاسو ته ویلی شم چې ولس فعلا د فعلي واکمنۍ سره ټول نه دي لیدلي، او دلیل یې دا دی چې دا رقم ستونزې په هر کور کې نن ورځ نجونې په کورونو کې ناستې دي، هغوی نشي کولی چې مکتبونو ته راوړي شي. دې ته ډېر زیات جدي توجه باید وشي، دو خاطر چې موږ تاسو نسل وژنه کېږي، نسل وژل کېږي، موږ تاسو پرمختګ نشو کولی. موږ تاسو به سبا ته همدا رقم چې نن ورځ پاکستان ته احتیاج یو مجبور یو چې راړ شو چې هلته تداوي وکړو، او زموږ تاسو د مهاجرینو سره په ډېر بد شکل باندې رفتار کېږي، همدا رقم به نور هم ذلیل کېږو، نور به موږ تاسو همدا رقم چېرته پاتې کېږو. نو دې په خاطر باندې موږ تاسو بیایو چې د ملت
خبرو ته باید غږ کېږدی یا دغه کومې ستونزې چې بهرنۍ ټولنه یوه طرف ته پرېږدو. موږ تاسو ملل موږ تاسو ته بیایو چې کومې ستونزې موجودې دي دغې ستونزو ته رسیدګي وکړئ، خو متاسفانه تر نن ورځې پورې ستونزو ته ډېره زیاته رسیدګي نه ده شوې. و نور دلته د افغانانو حق ګوریا د نن ورځ که چېرته امارات راغلي دي لکه ورونو چې دلته وویي چې دوی د ولس په زور باندې راغلي دي، نو چې ولس په زور باندې راغلي دي خو همدغه ولس باید بېرته هم باید په دوی باندې زور وکړي چې دوی خپل حق میتونه وغواړي. نو داسې خو نه کېږي چې تاسو نن ورځ د همدغې د ولس په قربانیو باندې راغلي، همدغه ولس پکې ووژل شول، همدغه ولس نن موږ تاسو کونډې لرو، یتیمان پکې لرو، موږ تاسو معلولین پکې لرو، د همدغه په قیمت باندې نن ورځ زموږ تاسو دغه حکومت چې را جوړ شوی دی دوی واکمن شوي دي. نو د دو په خاطر باندې دوی د وینې ته په احترام باندې موږ تاسو باید دوی ته یوه یاره را پیدا کړو. نشو کولی چې ټولې نړۍ ته څټ ورواړه ووایو چې افغانستان خپل شرایط لري، نور موږ د نړۍ سره موږ نه غواړو چې کوم نه د دوی خبرو ته غواړو چې غوږ ونیسو، نو تعامل ورته کوو. متاسفانه موږ تاسو همیشه په جنګ کې کامیاب شوي یو، خو څه وخت چې بیا خبره سیاست راغلي سیاست کې به چېرته پاتې شوي یو. څنګه کولی شو نن ورځ موږ تاسو دا رقم سیاست ولوبوو چې خپلې ملي ګټې پکې خوندي کړو، او همدا رقم د نړۍ ملي ګټې هم په افغانستان کې خوندي اوسي، خو بیا موږ تاسو خپلې ملي ګټې هم باید پکې خوندي کړو. نه چې دلته لکه ډېر وخت د نورو هېوادونو ملي ګټې به په افغانستان کې خوندي وي، خو څه وخت به د افغانستان ملي ګټې راتللې هغه به د سوال د لاندې راتللې. نو چې اوس چې موږ تاسو په افغانستان باندې مکمل حاکم یو، څنګه کولی شو چې خدمات وړاندې کړو؟ څنګه کولی شو چې همدغه ولس په قرباني باندې چې نن ورځ د دوی حاکم شوي دي څنګه کولی شو چې دوی غږ ته درناوی کړي؟ زه فکر کوم چې په دغه کې موږ تاسو چېرته پاتې شوي دي ته باید موږ تاسو درناوی وښیو، ته باید یوه لاره را پیدا کړو، ډیپلوماتیک ژبه د نړۍ سره را پیدا کړو، تر څو وشو کړه چې دغه ستونزې له ځانونه را وباسو. درست، ولې د هغه نړیوال هغه شرطونه چې لري مثلا که څنګه تاسو مخکې هم ورته یادونه وکړه، دې خو د اسلامي امارات په یو مسیر باندې تګ پایله به یې څه وي؟ اسلامي امارات وایي چې هغه شرایط چې نړیوالو موږ ته ایښودلي دي، یا د رسمیت پېژندنې لپاره دي، یا هغه څه چې د استازولۍ لپاره دي په ملګرو ملتونو کې موږ پوره کړي دي، دوی دې خوا په یو مسیر باندې روان دي، د هغه خوا نړیوال بیا په یو مسیر باندې روان دي، پایله به یې څه وي د دې تګ؟ ګوریا نړیواله ټولنه خپل شرایط ډیر واضح ښودلې دي، او موږ تاسو خپله دا منو چې اوس دلته ستونزې موجودې دي، خو دا موږ تاسو کورنۍ ستونزې دي پخپله یې حل کوو. ولې د کورنۍ ستونزې موږ تاسو نشو حل کولی؟ ولې په دې کې موږ تاسو ته نن ورځ څوک باید هغې ته ګوته ونیسي؟ دا په ډېر په اسانۍ سره حل کېږي، دا خاطر په دې کې کومه غټه ستونزه نه ده موجوده. لکه د افغانانو په منځ کې باید خبرې اترې باید پیل شي، دا خو بده خبره ده. افغانان باید موږ تاسو په خپل منځونو کې کینو، موږ تاسو د دې نه تجربه به ووینو چې نړیواله ټولنه څه وخت چې افغانستان ترغلې خپلې ملي ګټې دلته خوندي کړي دي، خو همیشه یې افغانان په خپلو منځونو کې په جنګ کې اچولي دي. څنګه کولی شو چې دغه نه تجربه راواخلو چې نور په خپلو منځونو کې موږ تاسو جنګونه ونه کړو، خو یوه حل یاره د خپلو هېواد لپاره را پیدا کړو، تر څو وشو کړئ چې د همسایګانو په مقابل کې د نړۍ په مقابل کې یو دا رقم یو ولس موږ تاسو وشو کړئ چې وو چې موږ دفاع د خپل هېواد نه وکړو. نه چې لکه فینان چې موږ تاسو کېدای شي چې په سرحدونو کې هغه لږ امنیتي ستونزې به کمې شي، مګر د هوایي فضا تر اوسه پورې موږ تاسو د سوال د لاندې د درونه را باندې لویږي. ولې ولې په نن ورځې پورې موږ تاسو افغانان وژل کېږي؟ ولې نن ورځې پورې په نړیواله ټولنه کې همسایګان موږ تاسو د وزارت خارجه په ځای باندې راځي خبرې کوي؟ نو دغه سیاستونه دي چې موږ تاسو باید را بدل کړو. وشو کړئ چې نړیواله ټولنه سره رقم یو اړیکې پیدا کړو چې خپل سیاست په دوی باندې موږ تاسو وګمرو، نه چې لکه دوی چې اوس فیلان چې غواړي چې هغه خپلې خبرې په موږ باندې تعامل کړي، خو موږ تاسو فیلان دغه ډګر ته نه یو رسېدلي. ستونزه په دې ځای کې ده چې په فیلي واکمنۍ کې موږ تاسو متاسفانه داسې اشخاص لرو کېدای شي چې هغوی هغه کومې سلیقه چې باید حکومتدارۍ ته باید ولیدي څوک کېدای شي په ټولو کې موجوده نه وي. نو دو په خاطر موږ تاسو باید رقم کسان راولو چې هغوی واقعیت د افغانستان دپاره خادم خلک دي، د افغانستان ملي ګټو ته همیشه ژمن خلک دي، غله نه دي. لکه دلته چې دغه ورونه وویي موږ هم د هغوی طرفدار نه یو چې هغه کسان بېرته راشي، مګر هم موږ تاسو باید د ولس دپاره کار وکړو، نه چې دا رقم کار وکړو چې سبا ورځ موږ تاسو ولس موږ تاسو په مقابل کې ودرېږي. څه وخت چې ولس تاسو مقابل کې ودرېږي په هغه وخت کې تاسو نور بیا کامیاب نه یې، تاسو به نه شئ ویلی چې موږ دغه جنګ یو ډلانه. زه فکر کوم چې فیلان ستونزې په افغانستان کې ډېرې زیاتې دي، دغه انزوا نه باید افغانستان موږ تاسو را وباسو، خلک مهاجر کېږي، مهاجرین باید موږ تاسو بېرته خپل کورونو ته راولو. وشو کړئ چې دغه کوم همسایګان چې واقعیت موږ تاسو نن ورځ صرف د دښمنۍ لپاره کار کوي چې څنګه کولی شو چې دغه برنامه را بدل کړو، دغه هم یو سیاست ولوبوو چې هغه صرف د افغانستان او د ولس د افغانستان دپاره هغه ګټور وي.
ډیره زیاته مننه کوم. ښاغلی زرمتی صاحب، دلته بحث کې اشاره وشوه لکه ښاغلی زرمتی چې د نړیوالو لاسوهنه د افغانستان په داخلي چارو کې د کورنیو نه ستونزو حال په داخل کې په داخل د افغانستان کې د هغه کورنۍ ستونزې چې اوس موږ لرو په داخل کې نه شو کولی چې موږ حل کړو، یو بل ته غیږ نه خلاصو، ستاسو نظر څه ده؟ موږ کومې داخلي کومې ستونزې لرو؟ مثلا د مکتبونو نه خلاصون، مثلا د بشري حقونو نه رعایت، مثلا د افغانستان کې نیابتي جګړو د مرکز بدلیدل، د هغه ستونزې چې موږ باید په داخل د افغانستان کې حل کړو. کورني مشروعیت نه ترلاسه کول، د یو داسې ډیالوګ نه رامنځته کېدل چې حداقل ټول اړخونه ترې مستفید شي. د ظاهرشاهي له دورې نه بعد تر اوسه پورې داسې امنیت موږ شاهدان نه یو څېړلي. یو خو داسې امنیت ده، او بل خبر کوم داخلي جګړې دلته خو بالکل په څلور دېرشو ولایتو کې اول ځل ده چې داسې امنیت راغلی ده. تر واخان ده، په جنوب ده، په شمال ده، په داخل کې جګړې نه ده ښودل شوې. ده څلور لسیزې د افغانان د نیابتي د جګړو له امله سوځېږي. هغه مشکلات د چا له طرفه و؟ خو د بین الملل له طرفه و. دوی په دې کې نه دي توانېدلي چې د افغانانو لپاره ښه ژوند برابر کړي یا ښه دلته کارونه ترسره کړي. لامل یې بېرته موږ خپله افغانان وو چې داسې یو حکومت په لټه کې هېڅ وخت نه و، یو مرکزي پایداره چې حداقل د ټولو افغانانو حقونه پکې خوندي وي. اوس وړې وړې ستونزې دي، غټ مشکلات نشته الحمدلله. وړې ستونزو کې به دغه په دغه باندې کار روان ده. اقتصادي مشکلاتو له وجې چې به خلک خارج ته ځي، همدا موږ له نظام له موجوده مسؤلینو چې غوښتنه کوو چې د موږ د تجارانو لپاره د اسانتیاوې رامنځته کړي، که د برق نشتون د برق ورته برابر کړي. او غټې ستونزې اوس الحمدلله موږ نه وینو، البته کوي په هغو لپاره په هغه کار روان ده او انشاءالله دغه به جوړ شي. همداسې موږ د نظام مسؤلینو ته مشوره ورکوو چې په سیاسي قدرت او مدیریت کې د ملک د آبادي لپاره زموږ که ښځینه او که نارینه دي هغو ته د جای ورکړل شي، نو انشاءالله داخلي مشروعیت هم ده او هغه ستونزې به هم انشاءالله حل شي. د ټول هغه څه یادونه مو وکړله چې ټولې ستونزې دي، و تاسو بیا هم وایئ چې ستونزه نشته. نه، دا وړې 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 ستونزې دي. په دې باندې ملل متحد یا امریکایان یا نور څه حق لري چې په دې باندې موږ نماینده هغلته یو ته چوکۍ نه ورکوي؟ بل خپل افغانان د افغانانو حقه غوښتنې دي چې کوي یې ترې. د اوس ستونزه بیا هم د افغانستان کې د کورنیو ستونزو باندې ده ښاغلی زرمتی، حداقل ول نه حل کېږي. ګوره، د کله چې اسلامي امارات واکمن شوی ده په افغانستان کې شپاړس میاشتې تېرېږي، د نجونو مکتبونه بند دي د شپږم صرف نه تر دولسم ټولګي پورې. بشري حقونه چې دوی ورته وایي، ګوره، د مېرمنو نه تګ پارکونو ته، دا هم د بشري حقونو نه رعایت ده. د یو افغان نه خوښي ده ملي ارزښت ده، حداقل باید توجه ورته وسي. په دې باندې به کار روان وي او کار به کېږي انشاءالله. پالیسیز به جوړېږي، دغه ستونزو دا ستونزې به نوټ کېږي، مشران به دې ته توجه کوي او موږ د دوی توجه هم ورته غواړو. او باید دلته دغه تاسو رسنیو له لارې نړیوال د دلته سروې وکړي، په څلور دېرشو ولایتو کې د ولسونو پوښتنه وکړي، نو انشاءالله خلک به نظام چې راځي. دا وړې وړې ستونزې چې دي، دا خو په هر ملک کې دي. اوس تاسو وګورئ، تر ټولو زیات جنایت او جیلونه چې ډک دي په امریکا کې دي، نو دا خو مشکلات هغلته شته. هغلته هم هغه دغسې مشکلاتو سره مخ، خو دا دوه مخې پالیسي دي، یوازې له افغانانو سره نه کوي. سمي صاحب، که چېرته بحث راټول کړو، د هر لار به څه یې حداقل وکولی شو یو مجتمع یو ټول نظام ته سره ورسېږي چې حداقل ټول افغانان حقونه پکې خوندي پاتې شي؟ د حل لاره به هغه دا وي چې افغانان، هغه ټول افغانان د خپل افغانستان خپل کور وبولو او مسؤلیت یې وبولو، د دې دپاره چې افغانانو ته خدمت وکړو. نور افغانان له جنګ ستړي دي، نور افغانان له هجرت ستړي دي، نور افغانان دلته چې په دې پنځه څلوېښتو کالو کې څونې ستونزې لیدلې دي، په دې افغانانو کې نور د دې مشکلاتو توان نشته چې برداشت کړي. نو په کار دا ده چې زموږ ټول سیاسین چې تر اوسه یا د چا یا د چا په نامه باندې وو، دغه سیاسین باید صادقانه دغه ولس ته خدمت وکړي، له تېرو کړنو توبه وکاږي،
دا ولس نور نو زوروي راځي د خبرې ته سیدلته قدرمنو میلمنو هم خبرې باندې وکړې. یو خبره دا ده چې په ولس کې ستونزې شته او امارت دغه ستونزو ته رسیدګي ولې نه کوي. زه وایم چې تاسې راسئ چې دا ستونزې سره راټولې کړو چې امارت څونه رسیدګي ورته کړې ده. د ولس لخه کومې ستونزې مثلا تاسې په دغه افغانستان کې 15-20 کاله د افغانانو څونه وینې وبهیدلې. دغه وینو ته په دغه 15-20 کالو کې نه نړیوالو دا وینې ودرولې او نه زموږ افغان سیاسینو ودرولې. دا یوازې امارت اسلامي اوسې د افغانانو وینې په افغانستان کې ودرولې. دا د ولس لامل یې څوک و؟ لامل یې څوک و؟ لامل سي هر څوک و، خو دلته دا وینې تویېدلې دغه لامل هم چېرته لاړ شو. ښاغلی سمیم، شل کاله پخوا یا هغه وخت نه چې امریکایان دلته راغلل، ولې امریکایان دلته راغلل؟ باعث یې څه و؟ څوک یې باعث د دې شول چې دلته افغانستان ته امریکایان یا بهرنیان راسي او په هېواد کې د دې په موخه راسي ټول شموله نظام جوړ کړي؟ په هغه وخت کې امریکایانو دا خبره کوله چې په افغانستان کې القاعده ده. دا د دې یو بانه وه، د کوم سړي په بانه پسې دوی افغانستان ته راغلي وو، دلته په لکاو افغانان شهیدان کړو او هغه سړی بیا په پاکستان کې پیدا سو. دې حالته وویسته دوی وویل چې موږ دا په بټآباد کې هلته حمله باندې وکړه په اوسامه بن لادن باندې. د دغه یو سړي په بانه باندې دوی ټول افغانستان ورانوو. دا یو بهانه وه. راځو دې ته چې امارت اسلامي هغه الحمدلله د ولس وینې په افغانستان کې له 15-20 کلو وروسته ودرولې. دته راځو چې امارت اسلامي له دغه شاماره اشغالګره ظالمه د دنیا له بدماش امریکا دغه ولس ته ازادي ور په برخه کړه. دا ولس یې ځینې خلاص کړو له دغه شاماره، بلکې له ولس سره یې دنیا ته هم یو څه ازادي ور وبخښله. دغه دنیا سی به د دې امریکې له وامه سره رېږدېدو. دا غروب د امریکایانو د امارت په خپلو وینو باندې ورمات کو. بل خبره دا ده چې دلته په افغانستان کې په دغه ولس باندې د قدرت جزیرې وي. دلته هر چا ظلم باندې کاوه. دلته په دغه وطن کې د دوستم په نامه یو ظالم جابر انسان هم اوسې په زراو انسانان یې تر خاورو لاندې کړي وو، چا یې پوښتنه هم نه وکړه. دغه ملل متحد یا دغه دنیا یا دا د بشر نارې سي ویي دا په زراو انسانان سي افغانان تر خاورو لاندې کړو، دا انسانان نه وو، بشر نه وو. د دې پوښتنه چا وکړه؟ دا د قدرت جزیرې، دا د پیراونی مفکورې، دا یې له افغانستانه ورکې کړې. دلته په افغانستان کې سي د بشر حقوق وو، سي یو ځای به یو څوک په سارا کې په دغه څه وخت مخکې له تاسې له رسنیو ما راپور واورېدی چې په کندهار کې یو ډله ییز قبر پیدا شوی ده. سیالته د هغه وخت واکمن هغو هغه انسانان قتل کړي وو بې محکمې، بیا یې ټول په یوه ځای باندې په خاورو کې سره چخ کړي وو. هلته مور او پلار تر اوسه پرې انتظار د دې کوي چې دا به راسي. دغه بشري حقوق نقصي وو. دا د افغانستان بندیخانې، دا باګرام، دا پلي چرخي تاسې لیدلې وه. دا د ګوانتنامو یو وحشي زندان چې د بشریت ضد وو، د امریکایانو د بشریت ضد خلکو جوړ کړی وو د انسانانو دپاره. دا افغانان یې له دغو خلاص کړو. نو امارت اسلامي څه ده؟ هغه د بشر حقوق نه دي نقص کړي. اسلام څه کوم حقوق ورکړي دي؟ هغه حقوق یې ټول د افغانانو رعایت کړي دي. له افغانانو سره د لطف او د مرحمت ژوند کوي. زموږ دغه مستران چې دا اوس برسر اقتدار دي، دا د یو عادي ولس په شکل باندې له دې ولس سره زندګي کوي. راځو د خبره ته چې اوس ستونزې به جزي خامخا وي. امارت ته هم موږ دا خواست کوو، امارت ته هم موږ دا مشوره ورکوو چې د انجونو مکاتب سی یو نیم کال باندې وتلی دي. د دې دپاره په کار دا ده چې یو حل لاره پیدا سي. نور دغه د ولس دغه ژغ چې دا ټول ژغونه موږ تر پرې یادوو چې په ولس کې ستونزې شته. یوه ستونزه نوره نشته خالي، د مکاتبو ستونزه ده، د انجونو دغه ستونزه باید حل سي. ډېره زیاته مننه کوم کور ودان. دیوه د حل لاره بڅې چې حداقل روانه کشاله حل کړي. د آل یاره ګوره، اول دا دی چې موږ تاسو خپل افغانان په خپلو منځونو کې کینو او په دې باندې به دې نتیجې ته ورسیږو چې دغه هیواد افغانستان بهرني مملکتونه موږ تاسو ته نشي کولی آباد کړي، د موږ تاسو ستونزې دوی نشي کولی حل کړي. موږ تاسو په خپلو منځونو کې باید که یو بل سره خوښېږي کوم نه خوښېږي، یو بل سره موږ تاسو باید کینو. هغه کسان چې واقعا خپل ځانونه افغانان بولي
وغوی باید موږ تاسو د یو میز د ګرد میز په طریقې سره کینو سره خپلې ستونزې باید د خبرو له طریقې نه حل کړو. نوره باید جګړه په افغانستان کې ودرول شي. دغه افغان وژنه چې نن ورځ د هرې د هر طریقې په نوم باندې او د هر هیواد له طرف نه دلته حمایه کېږي، زه فکر کوم چې دا باید ودرول شي. موږ کولی شو په هغه وخت کې بیا ووایو چې موږ واقعیت داسې یو افغانستان لرو چې په یو بل باندې کولی شو چې وویاړو. نن ورځ متاسفانه په مختلفو ځایونو کې افغانان د دې دپاره لابي کوي چې څنګه افغانستان کې بیا هم دلته جګړه پیل شي تر څو وشي کړه چې خپل ځانونه قدرت ته ورسوي. نو څنګه کولی شو چې موږ تاسو هغه افغانان چې واقعیت خپل ځانونه افغانان بولي چې دې ته یې راضي کړو چې راضی چې دغه هیواد په خپلو منځونو کې سره جوړ کړو. که چېرته بهرني مملکتونه افغانستان را جوړول او په د دومره تریلیون پیسو باندې چې افغانستان ته پیسې راغلې جمهوریت په وخت کې خو جوړ شوی به افغانستان، ولې که نن ورځې پورې موږ تاسو صحیح یوه شبخانه نه لرو په افغانستان کې چې اقلا موږ تاسو مریضان هلته علاج شي. نو ستونزه په دې کې ده چې هغه بهرني مملکتونه چې دلته کې پیسې لګولي دي افغانستان د خپلو ملي ګټو په خاطر باندې کړی یو هدف یې درلودلو، مګر موږ تاسو لکه یوه وسیله باندې دوی استفاده کړي یو. څنګه کولی شو چې دغه وسیله بدله کړو د دې نه چې موږ څوک استفاده کړي، مګر موږ تاسو د خپل ولس لپاره کار وکړو. دغه وخت چې موږ تاسو ضایع کوو، دغه انرژي چې موږ تاسو ضایع کوو، چې د بهرني هیوادونو په رول باندې موږ تاسو خپل هیواد ته را جوړ کړو، زه فکر کوم چې دغه فرصت رسېدلی دی چې افغانان دې ته دغې مفکورې ته رسېدلي دي چې نور هیوادونه نه شي کولی د افغانستان را جوړ کړي. که چېرته فکر کوم چې افغانان په خپلو منځونو کې واحد شي، د افغانستان ډېرې ستونزې کولی شي چې حل کړي. او دغه وړې وړې ستونزې چې نن ورځ ویل کېږي، زه فکر کوم دغه وړې ستونزې نن ورځ ډېرې غټې شوې دي. د نجونو مکتبونو دروازې دوی باید جدي توجه باید ورته وکړي. دا وړه خبره نه ده او دا د موږ تاسو د آیندې نسل لپاره ډېره غټه خیانت دی چې موږ تاسو کوم ورته کوو چې د غږ ورته راپورته نه کړو. په هر رقم طریقه چې کېږي د موږ تاسو غږ باید واورېدل شي او د مکتوبونو دروازې باید راخلاصې شي. او بیا پس له دې نه موږ تاسو کولی شو چې بیا دغه خبرې لکه د ملل متحد چوکۍ شول او د بین المللي خبرې شولې، پس له دې نه به موږ تاسو په ډاډه باندې کور ودان سلامات اوسئ. ډېره زیاته مننه ښاغلی زرمتی. څه باید ترسره سي؟ د هر لار څه شی د درنو مېلمنو مختلف اړخونو ته اشاره وکړه چې حداقل داخلي ستونزې، بهرنۍ ستونزې، د رسمیت پېژندنې ستونزې، د کډوالۍ ستونزې، هغه ستونزې دي چې افغانان ورسره مخامخ دي، د هر لار څه ده؟ زه خو دا وایم چې د موږ د نظام مشران مسؤولین خصوصا خارجه وزارت دې توجه وکړي چې هغه کوم عوامل دي چې د ملل متحد نورو ملتونو پوره کړي دي او موږ پکې پاتې یو. او د موږ خارجه وزارت خپل روابط ډېر کړي، خپل سفرونه دي ډېر کړي، کوششونه دي وکړي. انشاءالله دغه نړیوال ستونزې له دوی سره چې کومې دي په هغه کې دې راکړه ورکړه ورکړي او انشاءالله دغه ستونزه خو به حل شي. بل د داخلي مشروعیت لپاره، د نظام د پیاوړتیا لپاره او د شو حکومتولۍ لپاره د موږ د ولس چې کومې غوښتنې دي خصوصا یوغو ته د توجه وشي لکه د مکاتبو، نو دا دې ته خو باید نور د پای ټکی کېښودل شي او د حل لاره دې پیدا کړي. او د دې تر څنګ په سیاسي قدرت او مدیریت کې د تقوا او د اهلیت په بنیاد باندې د نارینه او ښځینه ته ځای ورکړل شي، نور انشاءالله داخلي مشروعیت او نور به کوم مشکل نه. کور ودان ډیره زیاته مننه ده نو مېلمنو څخه ډیره زیاته مننه کوم چې بس کیمرا سره برخه واخیستله. کور ودان له تاسو اوریدونکو څخه هم ډیره زیاته مننه کوم چې تر دې دمه زموږ سره وي. وخت په خیر.